Therefore, dear Allah, thou is among Margare, Purshet, Sista Suvine Karmakla, Margaro, Usmanga, Da Program, Che the Chapa Ezaski, the Chapa Drenaviki Kalere, the Sarapara Chiradura Ehtemam, Odura Bandubas Munkalo, with the Bada Marga, Mosums among Margartia Unakla, Nagaharso, Talatar Gashu, خوزو دا پروگرام پا دے مرحلہ کے خپل دیر خوگ او دیر گران مرگرے محمد قریش خان راغوار ما محمد قریش خان بتا سو پی جنی پا دے متحدہ عرب اماراتو کے دا پختو او پختنولے سرخیل مرگرے دا زمانگا شاعران دی عدیبان دی کپنکاران دی چی دا پختنخوان راغلی دی طول مریغو پالنا اور ودن اکڑی را دیر نر او سپیزل پختون دے زو محمد قریش خان سٹیج ترا غوار ما چھ محمد قریش خان سٹیج ترا شی اگلے محمد قریش خان دا پروگرام ام محمد قریش خان دا خاغلی عبدالنبی بنگس سے دا سنیٹر جوڑی دو پا خوشالائے کے کلو اس پا زو حاغ سوک را غوارم دی سٹیج تا دا چا متعلقو بز سوام خو آغا دا سائل سیب خبرا چا سوک دی چا تا نوائی ما طول دنیا پی جنی سوک دی چا تا نوائی ما طول دنیا پی جنی زخ پل ونوان خپل مزمون یما پختون یما او سپک نظری امستر گدرنی کچی راو گوری سپک نظری امستر گدرنی کچی راو گوری زه خدای زیږولې داسې درون یمه پښتون یمه مرګرو خپل ډیر خوږ ډیر ګران مشر د متحده عرب اماراتو ټول پښتانه په ناس کولی شي ښاغلي عبدالنبی بنګس صاحب چې د عوامي نېشنل پارټۍ متحده عرب اماراتو صدر دی خواس ورته کوم چې سټیج ته راشي او د متحده عرب اماراتو د پښتنو د طرف وتا ښاغلی محمد قریش خان شمله په سر کې د پښتنو د مشرۍ د یوې د پښتنو د مشرۍ شمله وتا ښاغلی محمد قریش خان په سر ښاغلی عبدالنبی بنګس صاحب ته زور ته یو ځلې بیا د سنیټر منتخب کېدو په خوشحالۍ باندې هغه ته مبارکي ورکړو. اګورې اګورې